بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بل رب العزت نیکانو بندگانو خویونه بیانیدو، اگه خویونه چی داغی ذکر قرآن و حدیث کرا غلی دقشان سلفو دا خبر بین کرده چی دا دا مؤمن خوی ده، پا دی مقصد چی دا خویونه و دا صفات من پزان کرا ول دا دی دا پار اخیرانه خوی دا بین شیو چی ده مؤمن زړه پاکی او زړه روحی، ده ده پا زړه که کینا، حسد، بغض، شرک، بیدینی ده سی سب کینای او تفصیل پا خبال زکی شیو نم بده. او بل خوی پا بارک خبر کو چی دیسی خوی ده چی رده پا بارک اکثر خلق اگر پا کوتاہی کی جی، اکثر خلق ہوئے اگر پا کوتاہی کی واقعی جی. گورا زمان دا شریعت دیر خیست شریعت تی، او چی سمر پا دی دین پوشوئے کنا، نو سنگ چی تا دا سا علی سا دقشان بتا پا مخا الحمدللہ وی چی اللہ رب العزت دوم را خیست دین منگ لرا کردے تی. هر مسئله پا کشتی دیسی زی پا کی نشتی چی ارا حال تا زورت را غیره دا خبری و شریط پا کسن دیویلی. مسلمانان دو بلازم دیو معاشری پا شکل کی یو بل سر وسیگی، دیو قوم و خلق با دیو بل سر وسیگی، او شریعت منگ تا دم گیری چی دیو بل سر با محبت کے، دیو بل سر با مرست کوئی، دیو بل سر با ودری گئی. اگر دیو بل سر چی یو مند منگو باقی کی یو مند دا دا قرزو لین دین، دا قرزو لین دین دیتا ضرورت تی. ما تستوی شریعت دیر یو خیست شریعت تیز منگ اسی سو چکو کچر تا اللہ رب ریزت دا قرض و دا لین دین مطلقاً حرام کرده وی منتبه سو مگرانو چی ویلو چی قرض هر صورت کی حرام دی بیتی منگ زن ساتت لیه لگه وسن چی منگا زن دا سود نساتو، زن دا نور و حرام و معاملاتو نساتو، خونا اللہ رب العزت داگی گنجایش پیدا کو. خور سرد دا خبر یاد که دا قرض و لین دین خورواره، کل مستحب دے کل واجب دے اگر تفصیل براش خود اگر مکب دانے رہے چی سدی زلکی رالو چی سدی اکڑو سنگ دی اکڑو نا سوک چی قرض ورکی دتم شریعت سا خبری خوری، سوک چی قرض اخلی دتم شریعت سا خبری خوری. زمان نن چی کم خوی بیانوم دا گئی عنوان کدیسی ورکی نو مناسب بی چی مؤمن دا قرض پلین دین کے احتیاط کئی. مؤمن دیندار بنده دا اللہ دا قرض و پلین دین کی احتیاط کئی و دا احتیاط طرفین ہوتا دے گرے زمانگ ذہن داریک یو طرف تا زی نا یو طرف تا بنا زی یو قرض ورکی مقرد دے بل مقترد دے چا قرض اخلی تون مسلمان آن دی گورا تا استماعو کنی سم رخیست شریعت دے یو زی کم دا دا مسئلی دی سنی دی پریخو دی جبنگ تی سنی دی بین کردی یعنی دت ایم ویلی دی چی ستا دا پارم سن مسئلیش دی نو دا سوک چی قرز اخلی دت ایم ویلی ستا دا پارم سن مسئلیش دی اس که تی دا گواری چی دا اللہ رب العزت دیندار بند جوڑ شی او پزان که اگر صفات راو ری کم چی دیندارو خلکو دی نیو صفت دا گوی دا دی چا گوی دا قرز و پلین دین که چال چلن دا شریعت مطابق که چال چلن اگر دا شریعت مطابق که اسی دا فائدی دا پرابدازی کرکو
مونږ ته قرض وایو. دا پښتو کې دي چې دا ټکی کړی قرض، اردو کې هم قرض وایي، نور ژبو کې هم وایي، کېدی شي فارسی کې یا بله ژبه کې. اصل کې دا ټکی د عربۍ دی، القرض، قرض. او قرض په لغت عربۍ کې پرې کولو ته وایي، قطع، پرې کول چې ورته وایي. دې قرضې ته په عربۍ کې قرض په دې وایي ځکه چې انسان د خپل مال نه څه برخه کټ کی او ورکوي بله، بیا هغه بل چاله چې ورکي هغه د خپل مال نه څه برخه پرې کوي او دلی ورکوي. نو پرې کول په دواړو طرفونو تشتي، ځکه دې ته قرض وایي. او په اصطلاح کې قرضه څه ته وایي؟ وایي دفع مال على سبيل الاحسان، چاله مال ورکول په تور د احسان. دلته ګوره د سود مسله ده. سود چې شریعت حرام کړی که سود کې احسان نشتی، سود کې خیګړه نه ده. قرضو کې څه ده؟ خیګړه ده. ځکه اوس ته یو سړي له پیسې ورکړي زر روپۍ چې دا میاشت بعد به راکې، او که لیټ شو بیا به راکې 15، ده ته دې سره خیګړه نه ده کړې. یا دا والې زر مال به راکې 1100، ده ته خیګړه نه ده کړې. دا احسان نه ده. د قرضو معامله دا په احسان باندې بنا ده، یو بل سره منډې وال، یو بل سره خیګړه کول. نو شریعت کې قرضه چې ده دا په تور د احسان ته ورکې. دغه شان و تملیکه لمن ینتفع به ویرد بدله، او دسې چاله دا پیسې یا دا قرضه ورکول چې هغه ته فایده والي او بیا د هغې په بدل کې هغه ته علاقه شان درکوي. دا د قرضې تعریف دی. او الحمدلله دا جایز دی او مشروع دی په شریعت کې. قرآن کې هم د قرضې ذکر شتي او احادیث خو تې ډک دي، انشاءالله تاسو به یې واوري. او په دې باندې د امت اجماع ده، د امت اجماع ده چې د قرضو لین دین دا روا دی. او ماته اوس د الله رحم دی ګورې، که چېرته د الله بند کړی وای موږ ته به څومره تکلیف وي. حکم د دې څه دی؟ یعنی حکم معنی لکه موږ وایو ګوره فرض مونځ حکم داری چې دا فرض دی، یا پلانې کار سنت دی، پلانې کار حرام دی، پلانې کار مباح دی. د قرض څه حکم دی؟ وګوره قرض څوک چې ورکوي، څوک چې ورکوي د ده په حق کې قرض مستحب دی، د الله ثواب ورکوي. هغې باره کې به انشاءالله حدیثونه راشي. څوک چې ورکوي د هغه په حق کې قرض څه دی؟ مستحب دی، الله به ورته اجر ورکوي. او څوک چې علي د هغه دپاره مباح دی، قرضه اغسته مباح دی چې ضرورت راشي. بې ضرورت قرضې اغسته دا صحیح طریقه نه ده، نه د دې دپاره د قرضو لین دین روا شوی دی چې سړی به بې ضرورت راځي د خلکو نه مالونه اخلي. نه، او چا ضرورت دی قرضې ته ضرورت راغی او دی علي، نو دا د ده دپاره مباح ده. حدیثونه به دې باره کې ډېر شی راشي. کله ناکله قرضه ورکول حرام وي ګورې، ها دا یاده کړي لکه موږ وایو مستحب دي. کنه کله قرضه ورکول حرام وي نه به ورکوي، چې کله تا ته پته ولګي چې دا مخامخ سړی پې حرام کوي نو بیا بوله قرضه، بیا بوله نه ورکوي. بیا قرضه ورکول حرام دي، ګناه ده. کله قرضه ورکول واجب وي، یعنی مستحب چې موږ وایو لکه زه ستا خواله درم تا نه قرضه غواړم، نو ستا دپاره مستحب دا دی چې ته ماله قرض راکړي. واجب خو نه دي کنه، څه زور دباندې نشتي چې لازم به ماله راکړي. کله لازم شي چې ته به ماله پیسې راکړي که دې رانه کړه ګناهګارېږي. او هغه کله چې کله دا مقترض دا څوک چې دا قرضه علي دی په اضطراري حالاتو کې د دې نه بغیر بله لار نه وي، لکه اوس یو سړی د اپریشن کوي او د ده د ژوند او د مرګ مسله ده، او ده سره پیسې نشتي، ده سره بله لار نشتي، لازم به ته دله دا قرض دا ورکې. دې ټیم کې به ته دا نه وي چې یاره قرض ورکول مستحب دی او چې ثواب پکې ډېر دی چې څوک یې ورکي. نه، ته به لازم دا قرض ورکې ځکه چې دې کې یو مسلمان د ژوند او د مرګ مسله ده. یا یو سړی جیل ته اچولی کېږي لکه حکومت نیولی جیل ته اچي، یا د چا پې قرض دی هغه رانیولی دی او جیل ته اچي، دا د تکلیف رسي. او ستا وس کېږي دا خو پکې لازم دی، دا شرط دی چې ستا وس کېږي. او وس څه ته وایي؟ چې ستا سره دومره پیسې چې ستا د حاجت نه او ستا د بچو د حاجت نه زیاتې، ځکه چې ستا حاجت او د بچو حاجت دا د نورو د حاجتونو نه مخکې دی.
خو چې کله تا سره دومره پیسې چې ستا د حاجت نه او ستا د بچو د حاجت نه زیات وي، بیا په تا لازم دي چې په داسې قسمه حالاتو کې به د مسلمان سره مرسته کوې د قرض په شکل کې. پوه شوې بي که نه؟ حکمت خو یې واضحه دی چې ولې دا قرض په شریعت کې روا ده او د دې ګنجایش دي، ولې مستحب ده؟ هغه د دې چې مسلمانان د یو بل سره مضبوط پاتې شي او د دوی ورورولي قایمه پاتې شي. ځکه زه بار بار وایم چې دا ورورولي او دوستي او یارانه دا ټکي په خوله باندې ویل ډېر اسان وي، خو دا په عملي میدان کې ډېر ګران کار دی. ورور دا نه یې چې کله ما ته ضرورت راغی د قرضو زه ورته شا کړم، او بیا چې کله د ده حالات برابري بیا چې دی کله ورسره سیلپیانې وباسه او کله ورسره چکر ولزه او کله زموږ ورور او زموږ د ده نه خو یې که سر وغواړي تالیکي به ورته کېدو ور به کوو. دا هسې تش ډایلاګونه دي، داسې تشې خبرې دي پالتو. په دې باندې مجلس ښایسته کول دي، ماحول جوړول. هغه اردو کې وایي که نه وایي ماحول یې جوړ کړه، هغوی دا ټکه ډېر استعمالي وایي ماحول یې ډېر مزده جوړ کړه. دا هغه سړی دی ماحول ډېر ښه جوړوي، مجلس ګرم کړي، خلک را دغه کړي. ورورولي دا ده چې دې مسلمان ته ضرورت راغی ته ورسره ودرېږي. او د نن سبا عجیبه یوه دا ده، د عجایبه ډېر دي. یو پکې دا ده چې خلک قرضه غریب له نه ورکوي، مالدار له ورکوي. او دا ډېر عجیبه ده، ډېر عجیبه. ډېره په دې ده چې هغه چاته چې د قرض ضرورت نشته هغه له ورکوي، هغه چاته چې ضرورت دی هغه له نه ورکوي. لږ ساعت مخکې ما تاسو ته وایي چې دا قرضه ولې شریعت دا روا کړې ده؟ دې دپاره چې د یو محتاج حاجت پرې پوره شي. دې دپاره ده که نه ده؟ موږ خو دې دا قیصه ویستې ده. موږ خو هغه چا ته ورکوو چې د هغه حاجت اصل کې پوره دی، خو ده ته به ځان نږدې کوو ځکه چې پیسې ورسره دي. خان دی، ملک دی، تاجر دی، مالدار دی، مخوریز دی، راشي دله پیش لکه هغه پلانر راغلی او قرض یې غوښتو، دله وي زه نه ورکوم قرض. ولې؟ وی غریب دی. هسې دا خبره ویلو کې ډېر عجیبه لګي. پلانی له زه قرض نه ورکوم، ولې؟ غریب دی. نو ته چاله ورکوې قرضه؟ یعنې زه اوس د ده په دې فلسفه پوه نه یم چې دا ګورې ده کومه قرضه را ایجاد کړې ده. قرضه خو ما ته اوس ته وویل که نه چې دا معامله د احسان ده، د ښېګړې ده که نه. نو چې دا سړی غریب دی خو ته ورسره ښېګړه وکړه که نه. ښېګړه په څه شکل کې کېږي چې ته ورله قرضه ورکوې؟ ښه، ویدله دا قرض ورکوم خو دی به د کوم ځای نه راوړي. یو خو ګوره هغه سړی دی چې په دوکو دړکو مشهور دی، زه د هغه خبره نه کوم. عام مسلمان دی را دا قرض وایي دی ته چې ته دله پیسې ورکې دومره چې د ده پرې ګزاره وشي چې کله حالات برابر شو تالی درکوې. نو چې دا اول نه زه تا سره ولیکم چې زما دومره ځمکه ده، دومره مې بلډینګونه دي، دومره مې تجارت دی، دومره مې ګاډي چلیږي، پلاني ملکې مزدوري کوم، نو زما قرضې ته ضرورت څه دی؟ او هغه ضرورت به راځي زما چې هغه به زیاتي. څنګه زیاتي؟ لکه اوس یو سړی تاجر دی، ښه مالدار دی، او دې دا تجارت ډېری قرضې ضرورت ورته راځي. یا دا موږ کې دا بس چې به یې ټوټو بورنښتي وي، هلته ټوټې الي دلته ټوټې الي، هلته ټوټې الي دلته ټوټې، دا ټولې زیاتي دي. که دې ټوټو له قرض وانه لي نو دې د مري نه. خو یو هغه غریب دی چې هغه د ژوند مسله ده، داګه د بچو د رزق مسله ده، داګه د رزق مسله ده، داګه د انډیوالۍ مسله ده، داګه د صحت مسله ده، داګه د عزت او د ذلت مسله ده. بی عزت کیږي، موږ ویدلې نه ورکو. نو اوس که تاسو ته بیه چا ته سوال وي دی کې چې یاره قرضه به هغه چا ورکوې چې هغه ښه غوړ زیړي نو بیا بیا موږ هم پوه کوي. موږ ته وایي څومره پته ده قرضې دا مسله شریعت کې ده دې دپاره چې د چا حاجتي چې هغه حاجت څه شي هغه پوره شي. اوس راځو دې له چې قرض ورکول دا عبادت دی، په دې الله لوی اجر ورکوي. دا اوس د هغه چا دپاره خبره ده چې څوک قرضه ورکوي، دې پسې به خبره د هغه چا کوو چې څوک قرضه الي. زه به درته یو ناشنا فضیلت ذکر کوم. مثال چې په خبره باندې ښه پوه شو اسانولو لپاره به داسې وایو، ستا یو ملګری راغی، یو ورور راغی، یو خپل راغی او تا نه قرض وغوښتو زر روپۍ،
چې مال راکه سو زر روپی او مال راکه دری میاشتو له مال زر روپی راکه او مال راکه دری میاشتو له صحیح ده وره دا کار دې ته ډېر وړوکی ښکاري کیدی شي تندی هم تریو کړي طبیعت یې هم خراب شي ساکیان اوس راغلی ووی زه تا ته دا وایم که نه درې میاشتو پورې روزانه تا ته د زرو روپو د صدقې اجر ملاویږي دی ډېر مسلمانان نه دي خبر روزانه لکه ته چې زر روپۍ د الله په لار کې ورکې صدقه او بیا بره ته په آخره کې پیسې واپس ملاو شي په دې تجارت کې کم نقصان دی دیکھو گٹا دا سراسر سڑا بجدا خبر تا رجیب نو اکڑا نا الحمدللہ مگر جیب نو خبری نکو پا دی دلیل دی امام احمد روڑے امام ابن ماجہ میں روایت روڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر اکڑا بریدہ رضی اللہ عنہ روایت چی من انظر معسرا فلہو بکل یوم مثلہ صدقہ چاچی یو قرضداری له ټیم ورکو لکه په یو کسې قرضه ده او قرضې سو وخته پورې لوږي دوه میاشتې درې میاشتې صحیح شو نو ده له روزانه دقې شان د صدقې اجر لیکلی کېږي وي بیا چې ما یو پیر واورېدو د رسول الله سلم نه چې من انظر معسرا فله بكل یوم مثلیه صدقه دا زیاتي فضیلت دی چې چا یو قرضداری له وخت ورکو مهلت یې ورکو نو دلب الله دو چند د صدقې اجر ورکوي لکه زر روپۍ دي نو ته به څومره اجر ملاوي د دوو زرو الغرض صحابي یو ورځ دا خبره واورېده بیا په بله موقع باندې دا بله واورېده ځکه چې یو کې دا دي چې اجر په مثل د قرضې دی دویم کې دا دي دو چنده نو یې ماتې تپوس وکړو چې یا رسول الله تاسو یو ورځ دسې خبره وکړه ما واورېده بل ورځ تاسو دسې ما واورېده اگو تو وضاحت کو اس گورا وضاحت وَيْلَهُ بِكُلِّ يَوْمٍ صَدَقَ قَبْلَ أَنْ يَحِلَّ الدَّيْن دے قرزو دے نیٹے دے پورا کی دونا مخ کی دے تا روزانا صدقہ ملاوی گی پا اندازر دے قرزی دے کہ ما تا استوی لکہ زر روپی دے ورکڑی لکہ دری میشتو دے پارا دی نو ده دغه درې میاشتو پوره کېدو پورې ده ته څومره اجر ملاویږي روزانه زر روپۍ صدقه مثل قبل ان یحل الدین مخکې د وخت رارسېدو نه دا خو اجر شتاټ شو د کومې ورځې نه چې تا مال ورکو ښه بیا رسول الله سلم دوچنده څنګه ویلی دی وی فاذا حل الدین او بیا وخت راغی فانظره ټیم ورکو درې میاشتې ټیم ورکړو مثال چی دے ورگا کوئی عربت حالات دا سی سو زا خیر دے شپک میشتی با دی راکا وس رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہی دا دیزی نا دا تب اس دو چند اجر ملاوی گی دا قرض دا ملاوی دو پکر نو دری میشتو پوری دا تا اجر دا سا ملاوی دو پہ مثل یعنی زر روپی روز آنا وس دا تا بزرہ او مونږ به وایو چې ده وخت نه دی ورکړی ځه درې میاشتې قرض دی یو میاشت قرض دی او زر روپۍ ورکړي څو شوې دېرش زر روپۍ چې ته د الله په لار کې ورکړي او بیا به ورته پیسې هم میلاو شي او چې بیا دې وخت ورکړو لکه میاشتې ټیم زیات کړو شپېته زر روپۍ چې ته د الله په لار کې ورکړي دا مونږ بوج گلو یو قسم باز والا یاد باللہ کلے کہ منگ دیتا دا عبادت پنیتو گے تو گا نا منگ تب آسان ہے چی دیکھ اسم را خیر دے بلکہ وہ حدیث کی دیسر از امام طبرانی روڑے دے کل قرض صدقہ ہر قرض صدقہ ہر قرض اگر صدقہ دا او بے چی تک قرض ورکے او بے وخ ورکے اجر خدیر شو لکہ دے حدیث کی بیش قرآن کی ملا دا خبر ذکر کردی دا وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَ او کچرت دا قرضدار تنگ دستی فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَ نو بیا مهلت ورکا چی سو پوری دا حالات برابر شی
وان تصدق وکتا سوی صدقه کې یو ډیر غوړه نو موږ سره دوه اختیارات شو یا ټیم ورکا یې صدقه کو دا ډیر غوړه صدقه کې سم ده معافي کوته من کې ردی دی باب کې ډیر کمې دي زیدی دغه ته خبر کوم شو چې دا قرض ورکی یعنی سیدا خدي وکړو انسان په یو حال باندې نه هغه تا سره له اوس کړو میاشت بعد به در کوم دې پسې ور شو منافق بې لوزه او ته دیسي او ستا خاندان دیسي او ته اګلې نه شي نو د دې یو خدا مطلب شي د دې دوه خبرې اوس راکې راځي یو ده چې دې چې له اوس پورنه کو دا دروغجن دي او تا ته چه ویلي دا دروغجن دي اندازه دغه له ګولو چې میاشت بعد زما ترتیب برابرېږي زه پیسې در کوم ونه شو دا الله طرف نه ته به سړی بېزته کې ته به د کنځلي کې شرمېوې دویم د ده په زړه کې دا رالو چې زه ډېر زورور یم نه ته هېڅ زورور نه یې مسله صرف دلته دا ده چې دا سړی دلته محتاج دی او د ده لاس کته دی ځکه ته زورور شوې دې ته هېڅ زور نه وایي اوس ماته پته ولګي چې یاره دا سړی ماته محتاج دی ده ماته ضرورت دی او زه ورته کنځلي کوم او وهم او ټکوم او بیا سینې مې راشي راویستي بهر چې خیال دې دی که نه نه دا د سپکو خلکو کار دی ولې به رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې د دې قرضو په باره کې دا دعا ډېره غوښته چې یاله تا پورې پناه نیسم یعنې غوره نه وي چې سړی قرضې واري قرضې ما وویل کېن دا ضروري د ضرورت په حالاتو کې ده وجه دا ده عایشه رضی الله عنها ورته یا رسول الله ته دا دعا ډېره غواړي وی عایشې قرضې چې سړی والي نو رښتینی دروغجن شي امانتګر خیانتګر شي ته به سبب سبا کې کنه وکې دغه دی او بس ما خام او بس ما سوتن بس درلم درلم دای درلم کله به ټلیفون نه اوچتې کله به لار بدلې په دې سي بلا ووړي کنه چې د پوزې نه دې زوړن کی او ځای نن سبا خو د سوشل میډیا دور دی مزه به دوی ته ساره پاسې فیسبوک کې له تصویر هم ورکړې زماږه پیسې راوړي او کنه راوړي شتي هر قسمه خلک شتي بس داسې سپک پکې شتي نن سبا ډېر خلک مسلې خپلې ګورې په دغه حل کوي په فیسبوک په یوټیوب تا چې ویلو په لوزاګه وایي تا چې ویلو اوس داسې مسلې حل کېږي ها مخکې خو به داسې حل کېدي چې مشران مخوریز دیندار به کېناستو فریقین به کېناستو خپله خبره به وکړه ورورولۍ په ماحول کې وخت مجوز نه نه ته به ما پسې ویډیو کې زه به تا پسې کوم دا یو وخت کې کله چې زما فیسبوک ایډي وه خپله شخصي ما سره قسمه قسم خلک لکه ملګري هم شي یا متابعه هم کوي ما ته پوښتنه لګیا څوک دا پوښتنه به کې راتلو چې ما به کوله وکړو الله دې تباه و برباد کړه لکه به دا سړی د څو ښیي نه د دماغو کې ډس شوی دی که داسې چل شوی دی بیا په دې پسې بل قسم پوښتنه به راتلو او الله دې تا تباه و برباد کړي او دروغجن او په تا یې د الله لعنت نو ما سوچ کوم چې دا کسې نوی ټرین راوتې دی لکه بس خیرې لیکو د شر کوی بیا ما یو ملګري ته مې قصه وکړه یاره بای داسې یو دوه کسان دي او هغه دا شی لیکي نو هغه ما سره ملګری ولي وایي کنه هغه ما ته چې دا ما ته هم راځي دا زه پېژنم وایي دا دوه ملګري دي وران شوي دي او بس نو دا یو اوس پته شي کوم ځای کې راځي دی بل کوم ځای کې خو دا یو دی بل ته الله دې حلاک کړه هغه د هغه ځینې پوښتو کې الله دې تا حلاک کړي بې د یو بل عیبونه راښکاره کول وایي تا چې هغه پلانې ته داسې ویلو دروغجنې وي هغه وایي تا چې داسې ویلو یاره ما دا موږ کومه زمانه کې یو کوم دور ته پاتې شو چې اوس به خپلې مسلې په کوم ځای کې حل کوو فیسبوک یو ورځ خو یې ته مخکې راشه کنه مخې له وي لکه وینا ته څه ضرورت دی دا فیسبوک بند کړه مخې له یې ورشه کمره کې پروت یې ښه مازدار کمبلې په ځای راچولی او چای سر ته پروت وي ته که د پلار نه پیدا یې څه راشه بیا مزه څه کوي مزه څه کوي چې دوی بیا کمنټونه ګوري چې څو شوي دي عربي کې یو متل دی وایي غټ مصیبت او غټ شر هغه دی چې خندا در ولي یعنې دې شر ته اوس سړی وخاندي که وژاړي
چې زه شرمې بیا به کمنټونه ګوري چې ر کمنټونه شوي شوي دي لایک شو راغلي نو الله زمو په حال باندې رحم وکړي نو اوس که به دسې سړي واوړي دی او سهار تر پاسې ته دوی چې را پیسې راوړي که نه راوړي لاړې په شرم وړي او شرم وړي نو ده ته احسان کړی دی ها که طاقت تي نه وي د نورو لیټ کولو نو ذلیله کوئ مه خو خپله خبره ورته وکړه ورو نور وخت راسره نشتې نور مې اوس نه رسي یا ډېر ضرورت مې را پېښ شوی دی نو تا ته هم دا سړی خو معلوم دی چې تاسو لین دین کوي که تا ته معلوم دی یاره دا سړی دروغجن خو نه دی د دې نه مخکې ده چې دروغ نه دي وي دوکې نه دي ورکړي اوس سیده دی سبا بل سبا کوي نو خیر دی څه مسله به وته راتېري وګوره حدیث کې سره ځي دې ته غوږ کېږي ښه ابو قتاده رضی الله عنه روایت ته امام مسلم راوړی د دې ابو قتاده په یو کس باندې قرضه وه نو چې دې پسې ورغی نو فتوارا عنه هغه به ترې پټېدو یعنې دا مسلې د صحابه کرامو دور کې هم راګري د ټول انسانانو یو بل ته ضرورت راځي چې دې به کله ورغی نن صحیح دی که نن هم صحیح نه دی تا ته وایم نن صحیح دی که نه دی نو چې دې به کله به قرضداري پسې ورغی هغه به ترې پټ شو یو ورځې راګیر کو کله به سړي باندې اچانک چاپ ولګېږي خیالي نه راګیر کو راګې ویده خو راشي ته وایي دا څه خوا دې خوا کېږي هغه ورته وایي انی معسر حالات مې ډېر ګډوډ دي صفا خبره وکړه او مسلمانان خلکو دیندار هغه ورته وایي الله ستا دې په الله قسم دی هغه وایي الله زما دې په الله قسم حالات مې ګډوډ دي نو هغه ورته بیا وایي دا ورته صدیق ابو قتاده ووي وایي ما د رسول صلی الله علیه وسلم نه اورېدلي من سره ان ينجيه الله من كرب يوم القيامه څوک چې دا خوښوي چې الله رب العزت د قیامت د سختونه وساتي فلينفس عن معسر او يضع عنه نو یا دې قرضدارې له وښ ورکي او یا دې ورته صبرخه معاف کړي الله به د قیامت د سختونه وساتي او هغه حدیث موږ څو څو پیري بیان کړی دی هغه تاسو ته خو به یادي امام بخاری به مسلم راوړی چې یو سړیو خلکو له به قرضې ورکولې ذهن ته به راغی که نه بني اسرائیلو کې یو کسو خلکو له به یې قرضې ورکولې نو خادم ته به یې څه ووې که چا واپس درکړي یو ښه ده او که چا در نه کړي حالات یې ښه نه وو فتجاوز عنه نو معاف کوی لعل الله ان يتجاوز عنا كديش الله دي لا سبب به رسول الله صلى الله عليه وسلم فلقي الله يا الله سرج كلام مخشو لمر ابن بعد فتجاوز عنه يا الله بابك او يو حديث كي دي سم رازم دي سري بارك رسول الله صلى الله عليه وسلم يو سري بني اسرائيل كيو تشي دي خير ولا نو يعني دي سي دير دين دار نو خدا كار بكون يا الله توجي تاس خير خير تاكي اوس وی دیو تو جی اللہ ما کی سا خیر نو صرف یو خبر ده چې ما به د خلکو سره قرض لین دین کوو ما به د خپلو خادمانو ته وایي چې سختي مه کوئ اسانتیا جوړوئ که الله چېرته راسره اسانتیا جوړه کړي نو یا الله ورته ووایي چې تا زموږ د بندګانو سره اسانتیا جوړوله موږ به تا سره جوړه کړو او یو حدیث به درته ذکر کړم دا به هم تاسو اول پرې راوړئ ها امام طبرانی راوړی امام بیحقی راوړی دی صحیح سند والا دی حسن سند والا دی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو سړی جنت ته ننوتو فراى مکتوبا علی بابها د جنت په دروازې لیکلي وو هغه ګوته کېدي د جنت په دروازې دا خبره لیکلی شوې وه الصدقه بعشره صدقه په څو چنده ده په لسه مطلب دی دی اجر ورکی یو روپی پلس دا دا جنت پا دروازه دی والقرض بی ثمانیت عشر او قرض پا تلس چند دا دا حدیث تاو چی دوری دلی؟ نا قرض پا تلس چند دا یو روایت کی دیس راجی خواقا سندن کم زوره دی چی بیا صحابه کرامو تب اوسکو یا رسول اللہ دا صدقه ولی لس چنده و دا
قرزولی اتلس چند رسول سره متوی دا سوال چی کئ کنه سوال چې خلکو نه پیسې غواړي د دې کله ضرورت یې او کله نه یې خو موږ ته خو پته نه لګېږي کنه لکه اوس یو سړی ته لارې تود بار یو سړی ولاړی لاسې نه ولې مانه پیسې راکړه کیدی شي ضرورت یې کیدی شي نه یې او رسول سلم وایي څوک چې قرضه غواړي د ده یقیني ضرورت یې اوس هغه خلک چې خلکو نه قرضې ایلی او بیا پټیږي را پټیږي ګرځي را ګرځي هغې سره سټخه پیړي هغه نه اول خو مزه ورکوي چې هسې د خلکو دا مالونه خوري د هغې باره کې هم خبره روانه ده انشاءالله دا اوس نه چا چې قرضې اخېستې دي هغه خاندي را خاندي خوشحالېږي چې یاره هغه نورو ته خبره بهیږي موږ تبري یو موږ سپا یو صرف مسله په شریعت کې هغه چا دپاره بیان شوی دی چې څوک قرض ورکوي نه نه شریعت پوره دین دی نورو ته هم خبره شوې ده هغو ته ډېره سخته شوې ده د دې سره خو سختي نشتي موږ وایو چې قرض ورکول څه دي مستحب دي نو که دې قرضه ورنه کړي ګنهګاري نه ګنهګاري الا بعضو حالاتو کې ما ذکر او دا چې قرضه واغسته د ده مسله اوس خطرناکه ده ولې خطرناکه ده پردی حق پی دی پردی حق پی دی پا قبل بانی سے حق خود چاریش دی پردی خواہ یو حدیث کی دی سر ازی امام ترمیدی را وڑے دا بم خپنے شیطا زٹو خط تکڑ مولیان بے دا بم کی دی شیطا زوال پی را وڑے انسان کمزور دی علم کی کمی دا برائے بن عزب رضی اللہ عنہ روایت تے رسول اللہ علیہ وسلم وی من منح منیحا منيحة لبن أو ورق أو هدى زقاق كان له مثل عتق رقبة چاچي چالا يو أخا يا يو قدا قرز ورقلا أو خدير بي ورقي ندل دا چاله ورکړه هغه ته پیوم وسکل فائدې ته واغستې به واپس دی خپل مالک له ورکړه دم قرضه ده کړه او یې سپینو زرو کې چاله قرض ورکو لکه سپین زر هغه وخت کې و پیسو په ځای څه استعمالېدو سپین زر سره زر او هدا زقاقا او یې یو سړي ته لاره وښوه لاره څنګه ښي سړی یو کس نه لارو لکه شي ته ورته لارو کوه ګوره ډېرې خبرې ګوره موږ ورته توجه نه ورکوو ښه شکران ته پوسي کې یاره دا لار کوم بس د سیده زه سیده زار ګوره دین موږ عبادت هم جوړولی شو اولو عبادت ته جوړولی شو ته یو سړي ته لارو کوه او لار ته داسې هم خوی شي چې یو سړی ړوند دی ته لاس نه ونو روان دي کو دې درې قسمه کارونو والولا الله اجر ورکی دیسی لکه دی چی یو مره ازاد کرده مره غلام یو پوره انسان ازاد اول چی کرد تا چالا قرض ورکی ساروه ورکی دا فایدی اگستو دا پارا یا چا تا لا روخ دا دی تا تا دوم را اجر ملاوی کی خواه دلتی یو مسئله و سریاده که گوره چې قرض به ورکې دا احسان دی په دې به فایده نه وي دې باندې تاسو پوهیږئ خو صرف دې دپاره ته ذکر کوم چې یاد دهاني وشي په قرضو به فایده هغه نه لي ولې که تا په قرضو فایده واغسته بیا دا احسان نه شو دا ښېګڼه نه ده قرض دې دپاره نه دي چې موږ د خلکو نه فایده والو ښه او یا روزانه به دا سړی تا ته کینې پاسي زموږ پښتنو کې بعضو کې دا عادت هم دی لکه تاله قرض در کړه کنه نو اوس به ستا دې مخ ته هم ګوري روزانه چې دې سلام څنګه کوي دې چې ما سره مېلو شي موسکۍ که نه وي نو چې داسې دې ونه کړو نو چې بیا راشي کور ته خو موږ سم بدماش دی قرض ورکړی اخو نه ماته ولېږي پاسېږي نه صد کوي داسې وي د جومات نه ما سره یو ځای راووتو نه یې وایي چې راځي پیاله چیز کړو یا راشه فروټ به وخورو نو ته څه کوې د خلکو له بندګان جوړه په زه روپۍ یا پنځه سو روپو وي که څه چل کې دا خو تا ښه کړي دي د دې بدله د چا نه غواړه
ده الله نه واره ذکر بیا فقها وګه مشهوره قاعده استعمال کړی د کل قرض جر نفع جر نفع فهو ربا هر قرض چې فایده راکاږي هغه سود دی الا بعضو حالاتو کې هغه خپل ذکر بیانېږي ها خو دا فایده ته اخیستی شي چې کله پکې شرط نه وي لکه اوس تا ماله قرض راکړ چې دا وله 10,000 روپۍ قرض شوې بس زما استا دکه خبره وم او ما تاته ووایي چې زه به تاله میاشت بعد درکوم میاشت بعد چې کله ما قرض واپس راوړو ورسره مې مټیاۍ نیم راغستې فروټ مې ورسره هم راغستې چې سړي داسې راکه کړې یا د روټۍ پروګرام مې وکړو تاله مې دا ودرکړو چې راشي او ډوډۍ مې دباندې وخوروله بیا مې د پیسې درکړې نو دا جایز دي ولې جایز دي دا شرط پکې نه و لګېدلې ها ما د دې چی او د دې پروټو دا خبره ذکر کړه دې سره ته فایده ذکر کړه کچرت د دوانه ملګری لکه د دوی د قرض د لین دین نه د مخ کې نه دی وبل سره لین دین د چی او د ډوډۍ شتي نو که دوی بیا هم د یو بل سره دغه لین دین کوي نو دې کې حرج هغه نشتي خو چې مخ کې دا لین دین نه و د دینه بار سٹارټ شو خو چې چل بگی شتي کنه لکه زه اوستاله 1,000 روپۍ درکم ما زیګری کړه دا ټک ټک سلام علیکم اخو بل عزیز ما ته اجازه کړی پهل چې ووس او دغه زما د ما زیګر روټین شي چې سو پورې زما پیسې نه راکړي ها د دې دوه مخ کې دې سیمه ملګرتیا نه و چې دیو بشر چیز کی دیو بشر چکرې لګي یو بر خاله ورزي دینه بزان ساتي اسی د دیندار خلکو خو تقوا ډیره زیاته کلی او کار مباح روي خو وی نه کوي لکه د امام ابو حنیفه رحمه الله بارک رازی تقوا او زهد د دې غټو خلکو چې هغه به چاره قرض ورکو کنه نو د هغه د کور د دیوال سوري ته به نه کېناستو ځکه چې داسې نه په قرضه باندې پیده شمار شي د هغه د دیوال سوري ته به نه کېناستو داسې تقوا وه زهد و د الله نه د الله نه یره نور که ته زیاتي د خپل طرف نور کوي چې حرج نشته هغه حدیث مونږ ذکر کړی متوسطه بیا دی امام احمد امام مسلم راوړی دی ابو رافع رضی الله عنه وی رسول صلی الله علیه وسلم یو پیر دی یو کس نه اوخه چې دی قرض کړه چې مال یې اوخه راکړه بیا چې کله راغلی زما خواته څه ګونجایي جوړ شو زه به دله واپس درکړم دی کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواته او خان راوستې شو نو یې ماته وی ابو رافع ته رسول الله صلی الله علیه وسلم چې لاړ شه د دغه سروي واپس ورکا یعنی سروي په کې وګوره دي سي چې دي سي عمر کې دي سي حالاتو کې رګسن جده منګل راکړه وی چې زور له مې ماته چې یا رسول الله لم اجد فی الابل الا جملا خيارا رباعيه یا رسول الله هغه شاخو پکې نشته خو د هغې نه غوره پکې شتي رباعي دا هغه اوخ ته ویل کېږي چې شپږ کاله عمر یې پوره شي او په دې وم کې ورننوځي دا ډېر قیمتي نو یې هغه راسره نشتي خو دغې شتي د هغې نه غوره پکې شتي رسول صلی الله علیه وسلم ورته وی دقه ولا ورکه فان خیرکم احسنکم قضاء و تاسو کې غوره مسلمانان هغه دي چې قرض په ښایسته طریقې سره واپس ورکوي نو اوس رسول سلم زیاتی ورکړ کنه خدا شرط نه تړلی شي بلکې په دې ولا الله به اجر ورکوي او یو حدیث کې راځي جابر رضی الله عنه وی امام بخاری راوړی وی زما په رسول الله سلم باندې قرض و دا بس خلک دم عیب ګڼي چېرې پلاني باندې قرض و دا څنګه قرض ده ګوره په رسول الله سلم باندې قرض و خو ژوند دی راځي په کې داسې حالات انسان څه کامل خو نه دی کنه پوره خو نه دی نو زما په رسول الله سلم باندې قرضه و د جابر رضی الله عنه وی نو وی فقضانی نو زما هغه قرضه ماله واپس راکړه په خپل وخت وزادنی او زیاتي وسر راکړه دا د اوچتو خلکو خوی دی چې تا راسره ښه کړي دي په جواب کې به زه هم ښه کوم نو ښه دا دی چې ته له قرضه واپس ورکې قرض خو به ته واپس ورکې اوس کوي سړی داس باتي غلی دي کینی وي
مونږ ولم قرض واپس ور کړی نو تاسو که احسان کړی چې راته مو غلې دي کی ها احسان هغه کړی دی بدله کې احسان دا و چې تا ور سره زیاتی سور کړی وې په ټیم دی ور کړی وې رب شي ان شاء الله ذکر وکړو شکریا کلمات ته ادا کړی وې دعا دې دا کده پر غوښته وې او د مرګ پورې دا کده احسان یې نه کی ها اوس راځو دې بل جانب ته رسول چې قرضی علی د تم شریعت ګوره آداب پوری دي څنګه چې شریعت دی بل ته وایي چې خلکو له قرض ورکه عبادت دی نو ده ته ویلي دي چې دا قرض به واپس ورکې دا په تا باندې حق دی که دی ورنکو قیامت پورز بنا الله د یوې روپۍ د یوې پیسې د یوې ټکې تپوس به نه کوي بس ګرځي که نه قرضدار چا وژلې لازم نه چې تا څوک مړ کړي خو یو رب ته به مخامخ کېږي هغه به د هر څه تپوس کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه حدیث کې ویلي که وی که د چا په چا باندې روپۍ دیناري درهمي نو نن د یو بل سره معامله ختمه کوي ځکه چې د قیامت پر ورځ ګورې نه دینار شته او نه درهم شته هلته بیا ته څه واپس کولی نه شي هلته بیا دغه طریقه ده چې ستا نیکیانې واخېستئ چې هغه له ورکړی شي او رسول صلی الله علیه وسلم که د ده نیکیانې ختمې شوې نو د هغه د بدیانو نه به راواخېستی شي په ده به کېښودی شي نو جهنم ته به یې ګذار کړي ته وړې خبرې مه ګڼه ګورې نن که موتا سخت تیر کو دا قرضه واپس ورکو په ټیم د دې خلکو دا حقوق ادا کو د خور حق ورکو د لور حق ورکو او په کې موتا سخت تیر کو نو دا هیڅ سخت نه د وقتی تور ژوند دی خو چې په دې قبر کې دی الله راګیر کړي او په دې برزخ کې دی راګیر کړي او بیا دې په آخرت کې راګیر کړي سبا کې بیا به څه جواب الله له ورکړي او حدیث کې راځي ګوره دې ته غوږ کېږدی ښه نن سبا دا قیسې زه ډېرې اورم دا چې قرضی والی وبې نه ورکوي شکایت راځي خلک وایي رسول صلی الله علیه وسلم وایي صحیح بخاری کې دا روایت دی نورو کتابونو کې مشتی من اخذ اموال الناس چا چې د خلکو نه مالونه واغستو یرید اداءها او نیت یې دا دی چې دا به واپس ورکوم په خپل وخت اد الله عن الله به د طرف نه ورکي څه مطلب دی الله به ورکي الله بوتا سالك الله بوتا لار بيداك ومن أخذ يريد إتلافها أو چاچي دا مال پا دين يتواغستو كنا چي دي زيكي الله بدي زيكي يو حديث كي ديسم رضي إمام بن ماجر وڑي إن الله مع الداء حتى يقضي دينه الله قريت تقول كيري ها الله ملګری د قرضداري دی تر څو چې دا قرضه واپس ورکړي الله ملګرتیا غواړي که نه غواړي الله در سره ملګرتیا کوي الله در سره ملګرتیا کوي چې کله ته د چا نه قرض والې او اراده دې لري چې دا واپس ورکوم نو ملګرتیا څه مطلب دی اسانتیا به ته پیدا کوي دا یې مطلب دی ما لم یکن فی ما یکره الله هغه قرضه کې الله مرسته نه کوي چې هغه په هغه څه کوي چې الله بدي شي لکه اوس یو سړی په ګناهونو کې پیسې لګوي دې لپاره یې قرضې کړي دې مو چې الله ما سره ملګری نه نه رسول صلی الله علیه وسلم وایي دا نه خو ډېره ده افسوس خبره ده چې کله ایمانونه کمزوري شو د ډېرو خلکو نو امانتونه یې ضایع کړو لوزونه یې مات کړو سبا بل سبا سبا بل سبا ښه پیسې ورسره پرتې دي او دې سره کله دې سي وای وای راته پته ده خو بیا به ورسره ګورو کله به ورسره بیا ګوري قیامت پر ورځ به ورسره ګوري په قبر کې به ورسره ګوري او په کومه ورځ چې دې ضرورت و او دا خواره خوله دې نیولې وه او ولاړ وي ده ته او هغه دې سره احسان وکړو الله ربالعزت ستا هغه مسله حل کړه نن ته څه دې سره به وروسته ګورو ما به څوک مړ کړي څه ما ته به څوک څه ووایي څه ته به نه دا خبرې کې سبا راشه بل صبر تا ورته یو ټلیفون وکړو ګوره تا ورته یو ټلیفون وکړو حالانکه تا چې غوښتې د هغه پیسې تا چې یو تا ورته یو ټلیفون وکړو هغه وایي راشه یا دې ته ووایي زه یې درله دروړم اوس هغه د خپل حق د پاره تا ته ټلیفون نه کوي ته ورته سبا بل سبا دروغ وکړې څومره زیاتې دي
سمر ظلم دی لکه تانو خواگا ستا پیسیم نگواری کنه او کچر تا پا کم ورو چی تاو تا تلیپونو که استا تا ویلو چی ما سر نیشتی علا که دی کس گناه نیشتی اللہ سو پلی نرانی سی خو تا تا وی رو را نیشم تاو پسی سو کنزلی پا شیشا کرده وی منا در کوا داس سر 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 ندی صرف پا دی چی دل قرز ور نکو خوا لکه تا بایو چی لازم دی پا اگر چی دل قرز ور منا در کوا دی او چی وش اگر خپل حق نه دل پار دل پسی رازی نو دیو تا کلو وی سبا کلو تا بل سبا دا درو قسمون لور ملده پلار می ملده خزم ملده آغازی کی پلانی رانی ولی ما دلتا پلانی رانی ولی ما دلتا حکومت ما سر دا جیل تا لالا ما پلانی دا دروغ یو پڑ پڑا با جوڑا کی دا دروغ پڑ پڑا با جوڑا کی ما پا خپلا یو سو کسانو مسئلہ و ای که زنا سو منو دا یو چی اگه دا حالات و قرائم نخکاری دو چی دروغ جنو اگه وی دی خبرو پا دی منز کیوی ما با یو اللہ تا دو ویلی وی موتوی ما گورا تا بلکل ما دا اللہ نا نیرے گی لگا دا خو پری دی چی پتا بانی دا چا حق دے کنے دے خوز پا اللہ پوری دی مسخری شروع کری یعنی دوم را تا جرات من شوی چی ما با یو اللہ تا دو ویلی کزا دروغ جنی موتا تا پتا جتا دروغ جنی او یو اللہ تا چی دو ویلی سر سڑے کافر کی در خبرتو کم گره یو نیم سلی دا دی قصو سر سطح پیلی گی چی تیر اونی سی کنه وی کنزی دکی چی مالی خوڑنه دا خوڑنه نه ورک چی وی کنزی دی چی لکا خوڑی خنداشی چی ام بڑا وی دا روزا نی قدر من سلی تا چی یو تیلیپون نایشی پا دبان ازمه که اسمه یوشی علاکه نه دروغوی نه دوکی دڑاکی که خوب بس پاکر ٹیمی لاس تنگ شی موعید پورا شوی دو وقت راگر دے سر نیشت و دا غریب زمکا عثمان یو جو سو کبی آل سڑی را سر خکڑی دی مو سر لوز کڑی و دا خبر یاد کئی گوری چی دا کدی سڑی دا نتا پوسو نکو کنا کی دیش مرش اتالی چی قرص در کڑی دی کی دیش سی مرش کی دیش بوداشی بے زور نرسی کی دیش پا کام کستان کم زوری کی دیشی پارسی خدا یاد کچھ اللہ رنیش اخلاصی دی اگر حدیث بتاوستا یادی انشاءاللہ ابو مسعود رضی اللہ عنہ چیوی ما زمان سرو یو خادیم مولا سپیڑا ورکڑا غلام را سرو مریو وی دی کی میں آواز واری در رسول صلی اللہ علیہ وسلم در شان راتے ہوئی وی ابو مسعود تچی پا دس عمر زورا وری کنا در دین ازیاد اللہ پتا زورا ورتی دی خبری پاکت دوم را سرو کو چی آغا پاٹی میو یا رسول اللہ بس دا اللہ دا پارا میں ازاد کرنے دی دا اللہ دا پارا میو ازاد کرنے نکہ سوک داوی چی مانا سوک پیسی نیشی آغستے سیدہ با دنیا کی بیدن آوانے لی اللہ سر بسکی اللہ با دی راونی سی او دا دیس خلق جون چیوی نکنے و رب الكعب منگ لی دلی دی کنے منگ دا دوکو دڑا کول لی دلی و رب الكعب پا جون کی برکت نی زلت سپیرا حرزی کی بیزت کی گی نی رزق کی برکتی نی با بچو کی برکتی گر چی دیو سڑی بچی خلق و دری یلکا اپنار تریو چی پیسی را کی کرن دا سی عزت شو دا سی جون شو خزی تولا خلق ویناغانی کی مور پلار تولا ویناغانی کی او دی خوشحالی دا وی دا با جون کی رازی جون کی دیسی رازی خو اللہ چا سر ظلم نکری دا دا خپل کردار دیسی ہو چلا گئی دلہ سے دے دیسی زلیلہ گرسی نو دا یاد کئی دا خبر اگو رہا چی دا پردے حق تھی خب بس سوئی دیر بےہودہ اوزر دے ایلے کہ چلی دی پلانی دا پیسی ہو رہی نور کے وہ خمال دارا سڑے لے وہ دا مسئلہ مگتا نو معلوم چی مالدار ہے انو بیاو سر دوکے گوا کرس کو جیس تالہ درکو اللہ جی کی چی دا ملک باچائی خواہ دویم بیہود سدا مڑوی یو سو روپئی تھی قرضی جی تالہ در کو اللہ دیکی چی یو روپئی پتہ حق تے دیو ملک باچا دلے یو روپئی در کڑے یو پتہ حق تے دک روپئی با دی باچا لے واپس ورکے بس ستایو سر سوی مدے چی دا مالدار دے و باچا دے یا پیسی لگی دے و کڑیری دی
پته حق دی. حدیث کې راځي ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم وی امام ابو داود امام نسائی راوړلی وی لی الواجد یحل عرضه وعقوبته. لی الواجد، لی الواجد معنی څه ده؟ چې د چا طاقت رسي د قرض د واپس کولو پراخه دی، مال یې پراخه دی او نه یې واپس کوي نو دی خپله بې عزتي په خپله کوي. یحل عرضه، عرض عزت ته وایي، وایي ده خپل عزت حلال کو. څنګه حلال کو؟ اوس به خلک په ده پسې ځای په ځای خبرې کوي او د ټولو نه اوله پسې خبره څوک کوي؟ چا چې پې قرض دی په ده پسې به خبرې نه کوي. وایي به نه خلکو ته چې دی دروغجن دی، دی ظالم دی، دی دوکه باز دی. د ده عزت چا خراب کو؟ پخپله خراب کو. او دویم او دله سزا ورکول روا کوي. څنګه؟ یعنی د وخت حاکم قاضي حکومت وخت هغه سره دا اختیار شتي چې دیسې سړی جیل ته واچي او سزا وله ورکړي. دا ده پخپله ځان سره دا کار وکړو. او حدیث کې دیسې راځي ګوره ډېر د یرې حدیث دی، ډېر د یرې. زه وایم چې په خپله یم واورئ په توجه سره به یې ورسوئ مخکې. امام احمد راوړی، امام ابو داود راوړی، امام نسائی راوړی، امام ابن حبان هم راوړی، امام حاکم هم راوړی. جابر رضی الله عنه وایي وایي یو کس منږ کې مړ شو. منږ کې څه مطلب دی؟ چې زموږ ملګرو کې نو څوک دی؟ صحابي دی. وګو ته کیږي ښه منږ کې یو سړی مړ شو. فغسلناه، موږ له غسل ورکو، بیا مو خوشبو ولګوله، وکفناه او بیا مو له کفن ورکو. بیا هم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي چې یا رسول الله موږ تیار کړی تاسو بیا مونځ وکئ جنازه. فخطا خطا، یو څو قدمونه یې داسې واغېستو وی بیا ودرېدو وایي چې علیه دین، قرض خو بې نشتي کنه. وایي موږ ورته یا رسول الله دیناران دوه روپۍ دی. بس روان شو. وی په دې ملګري جنازه کوي. ابو قتاده رضی الله عنه وی یا رسول الله الديناران علي، دغه دوه په ما شو یا رسول الله. رسول الله صلی الله علیه وسلم حق الغریم، چا چې دا دوه روپۍ دي دا هغه حق تا ته در وړېدو. وبرئ منهم الميت، او دی بری شو. دي سي ده كندا اغوي نعم يا رسول الله دقشان ده. فصلى عليه بي جنازه وكره درو بي ادي ده متوده جي بده جنازه ناروا ده مسلمان دي. ورسول الله صلى الله عليه وسلم بدا كار كولي چي دي خلقو تبته ولگي چي دي قرزو كي اخوا دي اخوا كول ده گوره معمولي خبره نده. او قرزو حق غط حق ته نو چي سوك ده منظر ويني چي رسول الله صلى الله عليه وسلم ده وكت جنازه پريخو ده دی به په قرض ادا کولو کې څومره هیراسناکي دی دپاره به یې جنازه نه کوه. یو روایت کې داسې راځي امام بخاري امام مسلم راوړی ابو هریره رضی الله عنه وایي کله چې به رسول الله صلی الله علیه وسلم له مړی راوستی شو مخې ته او په هغه به قرضه وه نو تپوس به وکړو هل ترک لدینه من قضا، قرضه پیشتي هغه به او یا رسول الله. بیا به ده تپوس وکړو وی دومر شاته دومره څه پرېښودي دي چې دا قرضه پکې ورکړی شي. نو چې کله به ورته وویل شو چې او یا رسول الله شاته میراث شتي او هغه کافي دی نو بیا به لمونځ وکړو. که نه خلکو به ورته وایي چې یا رسول الله شاته څه نشتي یا دومره څه دي چې قرضه پکې نه ادا کېږي. وی صلوا علی صاحبکم، نو بیا به د خپل ملګري باندې لمونځ وکړي ځي. وی کله چې الله پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دنیا پراخه کړه ابو هريره رضی الله عنه وی او دا ملکونه فتح کړو مال لاغې نو بیا به دا وی چې څوک مړ شو په هغه باندې قرضې نو د هغه قرضه په ما شوه. اعلان یې وکړو مسلمانانو کې چې څوک مړ شو وعلیه دین، اعلان دي او په هغه قرضې فعلی قضاؤه، نو دا قرض ورکولې په ما دي
او کمالی پر خو دی نو مالی د وارثان دی. یو حدیث کی دیسی رضی اللہ اکبر دی ناشنا حدیث تے کر امام ابو داود روڑے سمور رضی اللہ عنوی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیر خطبہ کولا تقریر کو او پا تقریر کیوئی چی ها هنا احد من بنی فلان دی پلانی خاندان سو خودل تناس ندے گا نا چا جواب ورنکو بیوی وی دی پلانی خاندان دلتا سو کشتی چا جواب ورنکو بی پا درین پیر تپوسی کوئی دی پلانی خاندان دلتا سو کشتی یو کس جواب ورکو دیری دی یری سرا وی انا یا رسول اللہ زیو ایری دلیو سریز دکی یر رشی بری سمہ سلمی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تاولی مالا جواب نرکو بی دو پیرو کی انی لم انوہ بکم الا خیر زگو رہے چی کلم ستاسو نتپوسکم یا ستاسو تپوسکم نو دے خیر را دمی گو رہے خبر دادا چی ستاسو اگا پلانے چی مر لے دوی دے خاندانو کن ان صاحبکم مأسور بدینیه اگر سڑے اللہ دے جنت نمنا کڑے دے قرضو دلاسا وہ گو تو کھولا ہوکی ساسو اگر پلانے چوی مر لے کا نا نو خبرمی دا کولے چی اگر سڑے دے جنت نمنا کڑے شوی دے دے قرضو دلاسا قرض پی دا اللہ خبر کڑے نبی سمور رضی اللہ عنہ وی چی دگا کس طول دگا قرض واپس کڑا بے دیچا قرض بے پاتی نشو یہ روایت کی دیس رضی گو رہا امام طیالیسی چی کم روایت روڑا بھائی کو سردہ الفاظ جی گو رہا وَإِنَّ صَاحِبَكُمْ مَحْبُوسٌ بِبَابِ الْجَنَّةِ ستاسو اگا پلانے دے جنت پا دروازے کی ودرو علیہ شرعی جی یہ جنت پوری تلے گا خودن نے اللہ نے پرین تھی دروازے ہوتا نکولا ہوئی ولی بِدَيْنٍ عَلَيْهِ قرض پی دوئی او روایت کی دیس رضی امام ترمیزی امام ابن ماجہ روڑے نفس المؤمن معلقت بدینه حتی یقضان دا مؤمن نفس اگر بنکریشے دا پا قرض کی جسو پوری دا قرض نہیں ورکڑی ایو حدیث کی رضی تا اس تو معلومی امام مسلم روڑے دے رسول اللہ علیہ وسلم وی ویغفر للشہید کل ذنب الا الدین شہید تا اللہ رب العزت ہر گناہ بقی و قرض و تنمار او روایت کی دیس رضی دائیو ہم مسلم روڑے دے القتل فی سبیل اللہ یکفر کل شیئن الا الدین چیو سڑے دا اللہ پلار کے مڑکڑے شی کنا اللہ پلار کے ہوا جلے شی گورا سور قربانی ورکڑا دا دیس روی ہر گناہ تی اللہ ری جی الا الدین سوا دا قرز دا و دیری یا خلق دا مسلمان خوی منگ آغت رب تا بیان کو چی دا دیندار بندہ طریقہ دادا چی دے دا خلقو سر دا قرز و معاملات کئی او چی بیا ورشی او ٹیم نیٹو پورشی او وسی نرسی دیو تا نیٹو گدی یای و تا ماب کئی دا خود آگا کردار شو دے بل طرف تا دا مسلمان خوی دادے چی دا چانا قرز والی نو کوشش دا کئی چی دا نیٹی رمخ کی ورکی او کدگا نئی نو پا نیٹا خوی واپس ورکی او کلاسی تنگ چی نو سپا خبر و تو کی دوکی دڑا کئی بکی نکی نی پا کس زندی او گدی چی راش اسم گورو بوس رو بیانا دگشان اخیرنی خبرہ او چی قرض واپس ورکی نو پا خیست طریقے سر ورکی یو حدیث کی رازی امام ابن ماجہ روڑے امام نسائی روڑے دے پا دیو خبر ختم کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیو صحابینا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیو کسنا دو حنین دا غزا دا موقع چی کلوا پا دگا ٹیم کی دیر زرہ یا سلویغ زرہ روپے قرض اگستے نو بے چکل اگر آگے واپس اگر چاچے قرض ورکڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بولا قرض واپس ورکڑے وہ تیوی گورا قرض چکل ورکولا او دیجی کی احسان چا کرے چا قرض ورکڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چولا کردہ قرض واپس ورکولا کنا وِبَارَكَ اللَّهُ لَكَ فِي أَهْلِكَ وَمَالِكَ اللہ دی ستا پا مال کی او ستا پا بچو کی برکت واجی انما جزاء السلف الوفاء والحمد
د قرض بدله څه ده؟ وګوته کوره وکي، د قرض بدله ده وفاداري. وفاداري څه ته وایي؟ په ټیم واپس دغه مال ورکول، والحمد او د دې سړي ښه صفت بیانول. د مرګ پورې به د ده دا ښه نه هېرې، د ده به صفت کې دا د ښو په بدله کې ښه کول دي. نو د الله نه وېرېږئ، که په تاسو باندې د چا حق وي نو زر تر زر یې ورکئ، او که نیټه پکې وي نو نیټې نه لیټ نه کوئ، او چې واپس یې ورکوئ نو شکریا ادا کوئ، ښایسته کلمات ورته ووایئ، دعا ورته وغواړئ، او که د خپل طرف نه ولا څه تحفه ورکولی شئ، ښېګڼه ورسره کولی شئ، هغه ورسره زیاتې وکړئ. دا د مؤمن خوی دی، که هغه قرضه ورکوي او که هغه قرض اخلي، دواړو طرفونو ته ما د هغه خوی بیان کړو. الله رب العزت موږ له په دې خبرو باندې د عمل کولو توفیق راکړي، او په کومو مسلمانانو باندې چې قرضې دي الله دې ولله قرضې ختمې کړي، الله دې دا قرضې ختمې کړي، الله دې دا قرضې ختمې کړي، او الله دې طاقت ورکړي هغه وروڼو او خویندو له په چا چې قرضه ده چې دا قرض واپس ورکړي. او الله رب العزت دې د چا چې قرضې دي په خلکو باندې د دوی دا حقونه او مالونه دي، الله دوی ته روغ رمټ واپس کړي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.